قولي كل شو. بسم الله الرحمن الرحيم. فمرفوعاتك أول فاعل دويم نائب فاعل أو دريم مبتدا دويم نائب فاعل له د نائب فاعل وضاحت مخکې شویو چې نائب فاعل په حقیقت کې مفعول به وي. زه مثال د مفعول به ورکوم، ضرب خالد زیدا، ضرب خالد زیدا، وهل خالد کړی دی دا فاعل له او زیدا مفعول به دی. اوس دې ځای کې فاعل مونږ حذف کوو، فاعل مونږ لرکوو، خالد مونږ لرکوو. د دې بیا خپل وجه چې فاعل ولې حذف کیدی شي، د دې جدا وجه یا د عظمت د وجنا چا دا غشان ډیر لوی وی، لکه خلق الانسان ضعیفا مونږ وایو. قرآن کریم کشتی انسان پیدا کړی شوی دی کمزور، پیدا کړی شوی دی، نو پیدا کوونکی الله تعالی دی. دلته لفظ الله چې دی نو هغه حذف کړی شوی دی، فاعل دی د شهرت د وجې نه، د لوی شان د وجې نه، د عظمت د وجې نه، حیثیت ډیر غټ دی. بهر حال هغه بیا د معانیو خبرې دي چې فاعل ولې حذف کیدی شي، پای کې جدا جدا وجه. خو دلته وایي ضرب خالد زیدا، خالد مونږ حذف کوو، خو خالد مرفوع دی. دا چې کله مونږ حذف کو نو دا زیدن دلته رالی، دا د فاعل په ځای باندې نائب شو، د فاعل نائب شو. چې کله د فاعل نائب شو ګور هلته مونږ لیکلي دي نائب فاعل، د فاعل نائب شو. نو چې کم حالت کم حرکت د فاعل و د خالد، نو هغه دې مفعول واغسته، زیدن و نو دا شو زیدن، نو دې ته به مونږ وایو نائب فاعل. او دا د دې مخکې فعل، فعل مجهول نه معلومیږي چې دا رستنی ورپسې نائب فاعل دی. د دې فاعل زی ونیو، د فاعل قائم مقام شه، د هغې نائب شو. نو د فاعل چې کومه رفع وه نو هغه رفع مونږ په دې راوړه، حالان کې دا همغه شان معنن معنوي انداز باندې د مفعول به دی، د والی شوی دی. په ضرب خالد زیدا د هغې معنی دا وه چې خالد زید والی دی، نو زید مفعول به و. اوس هم مکه شان دی، ضرب زید زید وهلی شوی دی، خو یاره فاعل فاعل معلوم نه دی، فاعل حذف شوی دی. ضرب زید زید والی شوی دی، نو نائب فاعل دا به مرفوع وي. تعریف چې فاعل یې حذف شوی وي او مفعول به د هغه په ځای قائم شوی وي، مفعول به قائم شوی وي. مثال ضرب زید د دې وضاحت دلته وش. دا په مرفوعاتو کې دویم قسم دی، اول قسم فاعل، دویم قسم نائب فاعل، دریم مبتدا ده. د مبتدا تاسو ته ما تعریف کړی او ساده انداز باندې چې کله جمله اسمیه راشي د جملې اسمیه اول جز ته به مونږ مبتدا وایو، د جملې اسمیه اول جز ته به مبتدا وایو.
دل تعریف مالک لے دیں چھ مثال تگوری تعریف بروس تو ہوئی زید قائم زید اولاڈ دے تاسطہ چما کم تعریف کرے وغیرہ تعریف تو گورے چد جملے اسمیے اول جز نو اول جز زید دے او زید مبتدا دا دے چکم تعریف کئی نحوین داغی مطلب دا دے چ زید دا عوامل لفظیو نا خالی دے س مطلب لفظی عامل یعنی حروف جارہ مشبہ بالفعل لائن فی جنس وغیرہ چھے کم عوامل یا فعل ام عامل لے فعل فاعل رفع ورکی مفعول بہیلا نصب ورکی نو دا لفظی عامل وی لفظی لفظی مطلب دا پا الفاظو کے پا الفاظو کے چھے کم عامل وی نو دا مبتدا دا اغین خالی دا مطلب دا چھے لفظی عامل دلا دا دلا عمل نہ دے ورکڑے لفظی عامل دلا عمل ورکڑے نہ دے نو چھے لفظی عامل ولا عمل ور نکو دیتا با مونگ سوائیو مبتدا با ورتوائیو لیکل شوی تعریف چھے دا عوامل لفظیون خالیوی او مسند الیہی وی مسند الیہی پدے خبر کے پدے کلام کے پدے جملہ کے چی دیو کار اس دیو سیز اسناد بلت شوی وی دی چاہتا چی شوی نو آگی تا بمونگا مسند الیہی ویو لکا زیدن قائمون تا گورا زیدن کے پدے باندے دا عوامل لفظیو نا کم عامل داخل شوی ندے چی مونگو آئیو چی پدے فعل داخل شوی دے نو زیدن لے رفع ورکلی دا دا سی پکی نشتا سنگا چی دا فاعل دا پارا مونگو آئیو چی فاعل مرفوع وی ولی زکا چی فعل ولا رفع ورکلی دا مفعول بیہی منصوبی زکا چی مخ کے فعل ولا نسب ورکلی دا دے زیدن کی دا مسئلہ نشتا چی منگو ویو پا دے باندے پلانے عامل داخل شوے دے لفظی عامل ویو خواہ معنوی پٹنا چی پلانے لفظی عامل پا دے داخل شوے دے اگی ورلا عمل ور کڑے دے اگی مرفوع کڑے دے دا سن دے زکر چی دا عوامل لفظ دفزیون دا خالی دے او مسند الیہی دے سنگا مسند الیہی دے گرہ زید قائم زید ولال دے نو دا ودری دو اسناد چا تشوی دے زید تشوی دے نو دیتا با زید تا بمونگ مسند الیہی ویو او دی قائمون دی خبر تا بمونگ مسند ویو دا دی قائمون اسناد زید تشوی دے دیتا بی مبتدا او دا تعریب چکم دا دا کتابونو دے دا نحوی دا کتابونو تا پویشن دا خبرہ پا دیز ختمہ اس دیل رازو دی خو تعریب خو بتا سدا یاد کے چی پا دی زید باندے عامل لفظی عامل لفظی پا دی راغلے ندے خو یر دیکھ لگ اختلاف شتا پا دی خبرہ کی پا دی خبرہ کی اختلاف شتا نو دیز ہے کہ صرف دا خبرہ دا چی یر پا دی زید کی عمل چا کرے دے او پا دی قائمون کی عمل چا کرے دے دی زید لرفع چا ور کرے دا او دی قائمون دی خبر لرفع چا ور کرے دے خطا سب ہم دا یاد ہوئی چی دیل الظاہری پا الفاظو کی چکم عامل وینو دا سی عامل پا زید باندے داخل شبے ندے چکم اختلاف نقل کی گی پائے کی بدا مسئلہ رہا چی دے دا پارا عامل لفظیشتا عامل لفظیشتا خو آگے تا بگو رہنے یو قول لے سر پا باقی خبر اب دا یاد ہوئی چھ دا زید دا پارا عامل لفظی نئی پا الفاظو کی عامل نئی ٹک دا پٹ با وی معنوی با وی معنوی منی خو پا الفاظو کی نمنی پا دیکھ دا اقوال دی نمبر ایک مبتدا او خبر کی عامل چھ پا دی زید کی عمل چا کڑے دے پا قائمون پا خبر کی عمل چا کڑے دے پا دیکھ یو قول دا دے دوالو کے عامل معنوی دے عامل معنوی سا مطلب چھے پٹ پا دیکھ عامل شتا معنوی پٹا لیکن پا الفاظو کے نشتا تا متوجیشا
په الفاظو کې نشته خو عامل معنوي شته. هغه ابتدا ده، ابتدا معنا شروع، ابتدا معنا شروع، ابتدا شروع. نو دے دا مذہب والا دا خبر کئی چھ پا دے زیدن کے عامل معنوی دے او پا قائمون کے ام عامل معنوی دے، پا دوارو کے عامل معنوی دے، لفظی ندے. خکم سیز پا کے دے چاور لا رفع ورکلے دا، نوی زید لا ورکلے دا ابتدا، ابتدا مانا شروع، ابتدا مانا شروع. دے شروع زید لا رفع ورکلے دا، او دے خبر لا ام شروع رفع ورکلے دا. مبتدا لا ام دے شروع رفع ورکلے دا، دے ابتدا ولا ورکلے دا، او دے خبر لا ام ابتدا ورکلے دا. خبر بانے پوئے شوئے. خود دے قول والا دا خبر کئی چھے پا دوارو کے عامل بسشی معنوی بشی، پا دوارو کے با عامل معنوی بشی. نو دے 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 قائمون دا خبر دا پارم عامل اخودو، او دا زید دا پار اومو عامل اخودو، پا دوارو کے عامل دے ابتدا، خو ابتدا عامل معنوی دے، عامل معنوی دے. دویم دوارو کے عامل لفظی دے، دوارو کے عامل لفظی دے، دا یو قول دے، پا دوارو کے عامل لفظی دے. لفظی عامل پا دوارو کے عمل کلے دے، اغا سنگا اغا دا سے چی زید لا رفع ورکلے دا قائمون، دا ی عامل دے و عامل لفظی دے، او قائمون لرفع ورکلے دا زید، او زید عامل لفظی دے. یو پا بلکہ عمل کلے دے، او دوارا عاملین چی دی، دوارا عمل کون کی کلمے دا لفظی تور باندی ذکر شوی دی. دا دویم قول دے. دریم قول پا مبتدا کے عامل لفظی دے، لفظی دا معنوی رازی. معنوی ذکر چھے ابتدا دا کانا، ابتدا خو لفظی ندے. پا مبتدا کے عامل معنوی دے، پا مبتدا کے عامل معنوی دے. پا دے زید کے عامل چھے دے، نو اگا معنوی دے چھے اگا ابتدا دا، اگا صدا ابتدا. او پا خبر کے عامل لفظی دے، اگا مبتدا دا دا زید. سمطلب پا زید کے عمل کڑے دے ابتدا، او ابتدا عامل دے خواہ معنوی دے، او سپاخ کاری چھے ابتدا دا. ابتدا خو دا زید نشوی دا کنا، دا قائمون نخو ابتدا نشوی. سنگ چھے اول نی مسلک والاوی چھے یار دلتم ابتدا دا، او دلتا امو ابتدا دا. بہر حال اغی خو پا قائمون کم ابتدا ثابتی، خو ظاہری چھے منگا گورو دا قول چکم دے آخری قولون دیلا. دا اکثر علماء رائی چکم دا خو دا ندا، خو بہر حال دا محققین و علماء چکم نحوین محققین دینو آغی ویچ یر دا آخری قول چھ دے دا خد پا نسبت دا دینو رو باندے. نو دا قول مطلب دا چھ پا زید کے زید لرفع ورکڑی دا عامل معنوی، او عامل معنوی چی دے، نو اغا ابتدا دا. او قائمون کے عامل لفظی دے، قائمون کے عامل لفظی دے، او اغا عامل لفظی مبتدا دا زید. یعنی دے قائمون لرفع زید ورکڑی دا، قائمون لرفع دے خبر لرفع چا ورکڑی دا مخبل مبتدا ورکڑی دا، او مبتدا لرفع چا ورکڑی دا ابتدا. نو پا مبتدا کے عامل معنوی شو، او پا خبر کے عامل لفظی شو. بہر حال دا اختلاف دا زان سر ذہن کی دے، او باقی خبر ام دا غدش نائب فائل ستوے لے کی گی، او مبتدا ستوے لے کی گی. یاد اکیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا
دلتا لکل شوی دی اصل پا مبتدا کی معرف والے دے او اصل پا خبر کی نکر والے دے. دا دی مطلب دا چی مبتدا او خبر کل رازی نو د دې اصلي حالت اوریجنل حالت بنیادی شکل باندې مبتدا بئی معرفه مبتدا بئی معرفه او خبر با نکیروی معرفه او نکیرو بیا رستو راشی او به هر حال پیجنې نو مبتدا بئی معرفه اصل مطلب دیتے ہوئے لکھی گی اصل ہموشی لکھ لی چی اصل پا مبتدا کی معرف والے دے اصل چی یو سیز اصلی حالت سی اصلی حالت بعض وقت کی یو سیز د خپل اصلی حالت نا بل حالت تراشی نو دی بل حالت تب مونگ دی اصلی والے نوایو مثلا یو کستے د ثوابے او هغه مردان کې اوسیږي نو دې ته به مونږ مردانه نه وایو دې ته به مونږ ثوابي وال وایو. نو د دې از د دې سړی اصلي حالت چې دی نو هغه دی ده ثوابه خبر باندې پوه شو. د مبتدا اصلي حالت چې دی اصل په مبتدا کې معرفه والی دی چې دا به معرفه وي او اصل په خبر کې نکره والی دی. معلومی گی داد دے اصل نہ چھ بعض وقت کی مبتدا کم مسئلہ راضی خبر کم مسئلہ راضی بعض وقت کی یو سیز دا اصلی والی نا بل طرف تا لڑ چھ دلتا آغا زین بے خیتا ستا نو اصل پا مبتدا کے معرف والے دے چھ مبتدا با معرفی او اصل پا خبر کے نکر والے دے چھ خبر با نکری لکا زید قائمون تا وہ گورے زید مبتدا دا خود معرفہ خاص د یو کس نم دے زید قائم دے قائم یعنی زید ولال دے نو قائم دا خبر دے او دا نکر دا دا معرفہ ندا خوبیا لکی کل کل مبتدا نکر واقع کی گی یعنی خپلا دا اصلی والی نوزی بعض وقت کے مبتدا نکیرہ ام واقع کی گی یعنی اگا اصلی حالت دے پریدی بل طرفتا منتقلشی لڑشی نو کل کل مبتدا نکیرہ واقع کی گی خدا غید پارا بتاسو تزینا او خود لیشی چی کم کم زیکی مبتدا نکیرہ واقع کی گی چی کل پکی سقسم تخصیص راشی خاص والا پکی راشی اے لگ تعریف ہوکے چی دے یو کس تا تعریف ہوکے نو پا دیکھے لگ خاص والے رازی مثال پتاور عام یو کس روان دے توے سڑے روان دے خوشی توے عالم روان دے نو پا دیکھے لگ خاص والے علکہ قاری ام دے نو پا دیکھے نورم خاص والے شو مفتی ام دے پا دیکھے نورم خاص والے شو او دے پلانے دے پا دیکھے نورم خاص والے رازی پا دغی نکیرکی دا مبتدا چی نکیر واقع شوی دا نو پا دی نکیرکی بسنا سخاصوالی وی سخاصوالی با پکی دا اغی خاصوالی دا وجه نبا دا مبتدا نکیر واقع شوی خو عموماً دا خبر ذهن که که دی چی مبتدا نکیر واقع کی گی مبتدا نکیر واقع کی گی دا دی دیر مثالو ندی سیو پینج شپگا وات زین اندی بلکہ دا دیر زین دی دا دی وجہ علماء دا نحوی ذکر کئی چی مبتدا نکیرا واقع کی گی خودی دا غید پار سوج بیانی چی رد دیزی که دا کار شوی دی دیزی که دا تی مخکی راغلی دی دا تی رست راغلی دی بس یو وجہ علا بیان کی خو مبتدا نکیرا واقع کی گی. نمبر ایک زی چھ دیکھے مبتدا نکیر واقع شویدہ گورے مثال تا گورے رجل عالم خیر من جاہل رجل عالم رجل عالم خیر من جاہل یعنی من رجل جاہل
گور دی زے کے رجل عالم دا دواڑا چی یو زے کے دا مبتدا دا خیر من جاہل دای خبر دے رجل عالم سڑے عالم موصوب او صفت یو زے کا دا دین معرفہ نجوڑی گی او مغا نکیر دا رجل عالم سڑے عالم دیکھے نکیر والے دے دیکھے معرفہ والے نشتا خوبیا ام رجل عالم دلتا مبتدا واقع شویدا دلتا مبتدا واقع شویدا او مبتدا نکیر دا مبتدا نکیر دا نو مونگ بدا ہوئیو چی دا ٹک دا نکیر خود رجل عالم موصوب صفت یو زے کا دا نکیر شو معرفت نجوڑی گی خو لک تخصیص پکی را لے لک تخصیص پکی را لے او دا معرفت چی دنو پا دیکیم خاص والے وی پا دیکیم خاص والے وی تاوی سڑے او بل طرف تا دیوی زید انو پا دی زید کی خاص والے دی یو سڑی را لے پا دیکی دیر خاص والے دی پا دی معرفت کی دیر خاص والے دی دا ٹک دا نکیرہ دا لیکن پا نکیرہ کی لگون دی تخصیص را لے اے دا نکیرہ دی صفت دی نکیرے لا معرفہ نکڑا خویر لگ خاص والے پکے را وستا لگ دا غی طرف تا دا دا معرفے پا طرف باندی معمولی غن دی راخ کدا سے نو بس مبتدا واقعی شولا خاص والے پا نکیرہ کی پا دے نکیرہ کی خاص والے را لے دا دا غی خاص والے دا وجہ نا دا غا نکیرہ مبتدا واقعی شا خویر معرفہ نشو خواہ بیا اومو معرفہ نشا چھے گنی دے خبری تے مونگا برابر کچھے مونگ تے معرفہ جوڑا کونو یرا بس مبتدا دا او بس معرفہ واقع شو نا معرفہ نا دا ان پا اغی حال باندے نکیرہ پاتے شوی دے خانو معلومی گی دا چھے نکیرہ مبتدا واقع کی گی دلتا واقع شوی دا معرفہ شوی خونا دا کنا چھے سمرم پا کتا تخصیص راولی ترسو چھے تے تا معرفہ جوڑا کری نئی نو دا با دکشان نکیرہی نو پا پا داغی خپل حالت کی نکیرہ والی حالت کی دا مبتدا واقع شا معلومی گی دا چھے مبتدا نکیرہ واقع کی گی مبتدا نکیرہ واقع کی گی سنگا چھے دلتا واقع شوی دا دویم نمبر خدا خبری چھے منکو دا پا دے بنیاد باندے چھے گوری منگ اصل پا مبتدا کی معرفہ والے گنو چھے مبتدا با معرفی خدا صرف یو سو زین من خواهیو چی ده دی وجه ده نکیرا معرفه واقع شوی ده پایه که اغا زینو خواهیو تخصیص پا که راغلی وی ده سو وجه نه ده صفت ده وجه نه پا که تخصیص راغلی وی ده صفت ده وجه نه پا که تخصیص راغلی پا ده غی نکیره که تسلی که برک بالپین برک دویم نمبر دی خواهو گوره شرون احر رضا نابین شرون احر رضا نابین معنی دا دا شرون یو شرو شر را غلیو شرو احر ذا نابین ویغ پو ذا نابین دار والا سپے سپے یو غ پو یار یو شر را غلیو دا شپی چا شرو او سپی دا غی دا وجه نو غا پلو سپی ور پسی مطلب دا چی غل را غلیو او سپی ور پسی وغا پلو سپی ساتلیو دا گورا دلتا وسا شرن دا مبتدا دا شرن دا مبتدا دا احر رضا نابین دای جملہ خبر واقع شوی دے جملہ خبر واقع شوی دیجے کہ شرن را لے او دا نکیر دا شرن را لے او دا سدا نکیر دا شرن مبتدا واقع شوی دا حالاً کی دا نکیره دا نو جواب باولا خامخه که لک تخصیص با پکیره اولی سه تخصیص دا باوی چه شر عظیم دیر غط شر را غلی ویره اللہ تی بچ کرو شر عظیم نو عظیم با دی که صفت واقعی که او حضب بی که ولی شر عظیم نو دلتا پکیه تخصیص را لی پا دی شر که ای پا دی نکیره که تخصیص را لی لیکن تخصیص دا سپا وجہ را لے دا صفت پا وجہ را لے خو صفت دے پٹا صفت دے پٹا
مقدر دے الت صفت خکارو یو قسم دا دواړه قسمین چی دی دا دواړه قسمونه چی دی دا یو دی خو په یو کې صفت خکار دے او بلکې صفت پټ دے بلکې صفت پټ دے دواړه یو یو قسم دی خو په یو کې صفت خکارا او په بل کې مقدر شو گور شر احر ذانا بن پدے کے مبتدا نہ کہ روا کے شویدا زک شہیدی تخصیص راغل دے صفت مقدر سرا صفت مقدر سرا دویم تخصیص صفت مقدر سرا منگ لکھ لی دلت لکھ شوی دے شر ای شر عظیم لا حقیر دیر لی شرو پولو کے نو صفت ولا را وسط دے بنتا سو پویا شوی دریم نمبر اول تاسو مثال باندھ پو مکھا پ مثال بتا سو پویو نو بے بدیل ورزی دریم نمبر چ دے فداری رجولن دے فداری رجولن دا پ حقیقت کے دے رجولن فداری دا پ حقیقت کے دے رجولن فداری دے خو رجولن رجولن نکیرا دا مبتدا واقع شو دا نکره دا او دا جاری مجرور متعلق کا فعل پسی سغید صفت پسی یا اسم پسی بہرحال دا بخبر شی او رجلن با مبتدا شی لیکن رجلن مبتدا و مبتدا پا مبتدا کی اصل والے معرف والے دے او دلتن رجلن نکره رالا نمونگ با رجلن سردہ سیوکو چه رجل با مونگ رستو کو او فد دار بمخ کی کو نشا فد دار رجولن فد دار جاری مجرور دا خبر شا جاری مجرور دا دخپل دا متعلق دا دخپل متعلق سر دا خبر مقدم شا او رجولن مبتدا مؤخر شا اس پدے کے دا مخ کے والے رستو والے چرالے پدے کے معنی دا خاص والی رالا پدے کے معنی دا خاص والی رالا گورا ورتا فی الدار رجل پکور کی سڑے دے پکور کی سڑے دے نماند خاص والی چی دے کی رالا دا دا تقدیم او دا تاخیر دا وجنا لکا منگوا یو دا ایا کنا عبدو کی وی ماند لگا پکشتا دے خاص والی مانا پکشتا دے کنا تخصیص مانا پکشتا دے اگا سنگا دا تخصیص مانا پکی دا اگا گورے پا حقیقت کی گور اگر پا حقیقت کی نعبدو کا دے نعبدو کا دے معنی دا دا نعبدو کا من عبادت کوستا معنی دا خاص والی پا کی دومرا نشتا دے اس کو دا معنی پا کی طرح والی چی خاص تا عبادت کو خاص تا عبادت کو معنی دا خاص والی پا کی رالا نو ترتیب بداو کی چه کم لفظ داغو حق داده چه آغا رستوی لکه کاره دا مفعول بیهی ده مفعول بیهی ده فعل او پاعل نرستوی ده دا حق داده چه دادی رستوی لیکن دا کمون مخ که که دا کمون مخ سکا مخ که که نو کاره دیزه نکت شو او دیزه که منگولی که وس شو که نعبودو کا نعبدو خدا کا چی رستو راغلیو نو داو منصوب متصل دا سو منصوب ضمیر متوجہ تا متوجہ دا وے او کنا دا ضمیر منصوب متصلو اوس چی جدا شاو مخ کی رالے نو منفصل شو کنا شو جدا شو نو من بے دا منفصل پر شکل کی راوڑو کنا تش کا خونش دعا کولے نو ایا بو سر مخ کی ولگاو نو ایا کا نعبدو شون دا تخصیص دا معنی دا پارا دا معنی چی تخصیص پا کی کم شتے دا تخصیص دا معنی دا پارا منگا مفعول بیہی چی دا حق تاخیر دے رستوالے دے اگا منگا مخ کے کا نو دا تقدیم او دا تاخیر دا وجہ نا پا معنی کی خاصوالے رازی دل دا پا معنی کی خاصوالے راغلے دے دا تقدیم او دا تاخیر دا وجہ نا گورا ورتا فی الدار رجلن پکور کے
سڑے دے پکور کے پدار کے سڑے دے تخصیص پ تقدیم تاخیر سر راغلے دے تخصیص راغلے دے پ تقدیم تاخیر سر نو دا مخکی والے رستو والے خو رجلن امک شان مبتدا دا او مک شان نکیر دا مبتدا واقع شوی دا نکیر واقع شوی دا دا نکیر والی نے ویستلے نے دیکھا سلورم نمبر قتال فیہ کبیر دیتا وہ بورے قتال فیہ کبیر قتال فیہ دا مبتدا شوا او کبیر دای خبر شو قتال فیہ جنگ کول دا احترام دا عزت پا میاشتو کی کبیر لویا گناہ دا گناہ لویا دا گورا قتال فیہ دا مبتدا واقع شوی دا او کبیر دا خبر دے خو مبتدا نکیر دا مبتدا نکیر دا منگوائیو پا دے کی تخصیص راغلے دے دا جاری مجرور دا وجنا فی جار دے او ہی مجرور دے دا جاری مجرور دا وجنا پا دے کی لک خاصوال راغلے دے زکر شتوے قتال کبیر جنگ لوی گناہ دا او کتوے چی جنگ پا دے میشتو کی لوی گناہ دا نو خاصوالی معنی پا کی رالا او دا خاصوالی معنی جاری مجرور را وستلا نو سلورم نمبر تخصیص پا جاری مجرور سرا دے بانی پوئے شوئی مثال قتال فیہ کبیر پنزم نمبر گوری ارجل فی الدار ام امرأت ارجل فی الدار یو سڑے رالے آغت دا پتا دا آغت دا پتا دا متکلم دے خبری کئی تا تاوی چی پا دے کور کے آغت ہم دا علم دے چی پا دے کور کی خسوک شتا خبری کی گی خب پتے نہ لگی چی خزا دا کو سڑے دے تا تاوی ارجل فی الدار کور کے سڑے دے ام امراتن کو خزا دا گورا پا دے وقت کی دا آغا علم پا دیشتا چھ پا دی کور کے سوک شتے لیکن تانا تپوس کئی دا تعین تانا تپوس دا سکئی دا تعین چکل تعین کئی نو معرفہ چھ پائے کہ تعین والے ویکو نئی دا دی وجہ آگے طرف تا دا نکیرہ چھ دا دی معرفی تا دا سدی خوارا رانجدی شلا دا دی وجہ دا نکیرہ مبتدا واقع کلا تخصیص پا کرا لے تخصیص پا سو وجہ باندی را لے پا علم دا متکلم سرا دا متکلم پا علم کی دا خبر اشتا تخصیص پا علم دا متکلم سرا لکا ارجل فی الدار ام امرأت شپگم نمبر تخصیص دا تعمیم دا وجنا تخصیص دا تعمیم دا وجنا گورا بازی وقت کی یو سڑے پا یو خبر کی عاموالے کی نو چی عاموالے کئی نو دیزی کی دا خبر چی کموی دی کی اغمر قوتا و تخصیص خاصوالے پکی پیدا کی مثلا زداوی ما چی زمان مقابلے تا پلانے کس راوزی نو ما خو یو کس یاد کنا زمان مقابلہ پلانے کس مثال بتاور نشی کولے دا خود سدوم را بادری خو ندا او زخ پل زان نورم اوچتو ما مطلب دا چی خاصوالے زان کی راولا ما نو التبا عاموالے کم التا با عاموالے کم اغم را با دمر زما ویلیو اوچتی گی او پا ماکی با خاصوالے و بادری و جرعت با پیدا کی گی زیم چیرا پا دی دو کسانو کی کواری بی زما مقابلی تراؤزی نزو سر مقابلہ کولیشم گور دی خوال خاصوالے را لے کنا او کداوی ما ایچی پا دی لسو کسانو کی کم یو راؤزی گور دی خوال آرام آرام سر زما پا غا جرعت کی او پا قوت کی خاصوالے رازی کنا او کزوی مچ پدی ټول کلی کی دی ماته څوک راوځي ځا کور نورم خاص والے شه او چې به وی مچ پدی ټول مردان کې او پدی ټول پښتونخوا او پاکستان کې اے تمام دنیا کې خو دی وسړه ماته راوځي څومره غوري خاص والے رااله دا خاص والے د سوج نه رااله د عام والی د وجنه ال ته مسله آرام آرام سره عامیږي ګوره مثال ته ګوره وما احد خير منک نشته یو کس ما احد ما احد نشتی یو کس
یو قسم نشتا، ما احدن مانا یو قسم نشتا، احدن نکره دا مخکتی ما لفظ را ما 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 تیرا غلی دے د دې معنی به داسې راځي چې یو قسم نشته، ما احد یو قسم نشته خیر منکا غورا ستانا ګوري، و ما احد دا مبتدا شوله او خیر منکا دا د دې لپاره خبر شو. دلته خاصواله راغلی دی د عاموالی د وجینا، دلته خاصواله راغلی دی د تعمیم د وجینا، لکه ته پې پوه شوې تخصیص راغ تخصیص د تعمیم د وجه نه راغلی دی، لکه وما احد خیر منکا. د دې ټولو خلاصه دا ده چې نکرا اول خدا چې تاسو به دا قاعده یاده کې چې معرفه په دغه شي راځي مبتدا نو هغه به سی معرفه، او خبر چې راځي هغه به نکرې، خو بعضې وخت کې نکرا مبتدا واقع کیږي، مکه شان نکرې خو مبتدا واقع شي، ولې اگر معمولی معرفی طرف تر اخکلی شوی داسې تخصیص پکې راغلی، تعین پکې راغلی، نو د دې په طرف باندې راخکلی شو نو حکم د دوله ورکو. دا معرفه چې څنګه مبتدا واقع کېده نو مغه شان هغه نکره چې کوم هغه په کومه نکره کې چې تخصیص راغلی و نو هغه هم مبتدا واقع کړه. د دې ټول سبق غرض او مقصد هم دغه دی، یاد کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د مرفوعاتو اقسام بیان شیو، پای کې مرفوعاتو کې اول فاعل، دویم نائب فاعل، او دریم مبتدا، سلورم خبر. خبر مونږه غته وایو چې جمله اسمیه راشي، او په جمله اسمیه کې اول جزء مبتدا وي او ورپسې دویم جزء خبر وي. نحوین چې تعریف کوي نو خبر دوی دیته وي چې دا داسې اسم دی چې دی د عوامل لفظیو نه خالی وي. دا یو اسم دی چې د عوامل لفظیو نه خالی وي، لفظی عامل پدی نوی او مسند وی دے، مسند د دې اسناد مخ کې مبتدا تشوی وی. خبر تعریف دا داسې اسم چې د عوامل لفظیو نه خالی وی. دلته لیکل شوی دی داسې اسم، خبر ګوري جمله فعلیه هم راځي خو اکثر دا اسم وی، خان اکثر خبر څه وی؟ اسم وی. داسې اسم چې د عوامل لفظیو نه خالی وی او مسند به وی، مسند به هم دغه مسند چې ورته مو وایو دغه دی چې د دې اسناد شوی وی بل چاته. مثلا زید قائم، زید قائم، زید مبتدا، قائم خبر، زید مسند الیه دی، دیت اسناد کړی شوی دی د قائم، او قائم مسند به یعنی مسند دی د دې اسناد شوی دی بلتا زید تا. دا یو خبره. دویم خبر کلا جمله اسمیه وی، خبر جمله اسمیه امرازی، کله جمله فعلیه وی، خبر د جمله فعلیه په شکل وی، او خبر د جمله شرطیه په شکل وی. دغه جمله ته چې وګورو نو پایې کې شرط وی، کو دا کار تا داسې وکړو نو داسې بشي، کو ته رالی زبستا اکرام وکم، دا شرط او جزا. نو د دې نه چې کومه جمله جوړه شي نو هغې ته جمله شرطیه ویل کیږي. نو جمله شرطیه خبر واقع کیدی شي، کله جمله ظرفیه، کله جمله ظرفیه. ظرف لکه جار مجرور شو، او یا جار مجرور ظرف نه وي بل ظرفی لکه خلفکا، ستانه مخکې، ستانه رستو،
دا سے الفاظ وی. مثال د جملے اسمیے چ خبر واقع شوی زید ابوه قائم، زید مبتدا دا، زید مبتدا، ابوه قائم دا ټول جملہ خبر د پار د مبتدا او دا جملہ اسمیہ دا. تاسو خبر باندې پوئی گئی؟ مستقل خپل جملہ اسمیہ دا، ابوه خپل کې چې واخلې مضاف مضاف الیه مبتدا، مضاف خپل کې ابوه، دا ابوه ترکیب کوم، دا ابوه قائم ترکیب کوم، ابوه مضاف مضاف الیه مبتدا او قائم خبر د دې ابوه مبتدا د پاره. بیا بدا مبتدا او خبر پخپلو کی یوزے کو جملہ اسمیہ. پویا شو کو پویا نشو؟ خجی گورا بیا دا دا زید زلر کوما، دا زید دے ابوہ قائمون تتاسو او گورے، صرف ابوہ قائمون، پلار دا اغو ولال دے، پلار دا اغو ولال دے، پورا خبر دا، پورا جملہ دا، خدا جملہ اسمیہ دا، دا جملہ اسمیہ دا. ولی زکر چی اول جز دا دے اسم دے، ابوہ پلار دا آغا، ابو دا اسماء ستو مکبرو کی رازی، ابو ابا ابی بدلی گی، ابوہ مضاف مضاف الیہ پلا، ابوہ پلار د د خپلو کې د دې اضافت شوی دی، مضاف مضاف الیہ دی، نو مضاف مضاف الیہ با مبتدا کو او دا قائم با د دې د پاره خبر کو. دا په خپلو کې جمله اسمیه ده، دا په خپلو کې جمله اسمیه ده. خو د دې جملې اسمیه نه مخکې مونږ یو کلمه راوړو زیدن، نو پورا جملہ څنګه شو؟ زید ابوه قائم. اوس زید مبتدا شولا او ابوه قائم، دا ټول جملہ چې واخلی دا خبر شه د پاره د زید د دغه مبتدا. باقی چې دا زید تلری کې دا پخپلو کې چې دننه ګوري دا ابوه خپل مبتدا واقع شوی دا، او قائم بیا خبر ده. خو چې بیا مبتدا او خبر یو ځای کې نو خبر بشي د پاره ده زیدن. اس کو سوک تو پوسو کی چی زیدن کم حالت کی واقع شوی دے؟ تب ورتوی حالت رفعی دے، ولی مبتدا دا. ابوہ قائم دا کم حالت کی واقع شوی دے؟ مرفوع، زکا چی خبر دے دا پارا دا مبتدا. او کداوی چی صرف ابوہ یادم ابوہ چی اسنادی وشی چې دې ته اسناد وشي د قائمون، لکه دا په خپلو کې ابوه چې دی، ابوه خپله چې دی دا حالت رفعی کې واقع شوی دی، یعنی خپلم دا مبتدا ده، خپله هم مبتدا ده، او هو ابو حالت رفعی کې دی. خو چې دې ته نسبت وکې نو بیا ګورې حالت رفعی کې دی خو خبر واقع کیږي، او چې نه دې ته اسې وګورو او دا ته لر کو نو ابو خپله بیا دا مبتدا ده حالت رفعی، او هو حالت جر کې واقع شوی دی مضاف الیه، او قائم حالت رفعی خبر دی د پاره د ابوه. بیا چې دا ټول یو ځای کې نو دا بیا حالت رفعی کې واقع ش، نو خبر شه د پاره د زیدن. خبر دې کې وا چې خبر واقع کیږي جمله اسمیه، خبر واقع کیږي جمله اسمیه، دا خبر دی او جمله اسمیه واقع شوی دی. نو په جمله اسمیه کې به خامخا مبتدا او خبر وي کنه؟ پوه شوی په؟ دویم مثال تراشه. مثال د جمله فعلیه څه مطلب؟ چې دا خبر به جمله فعلیه وي، خبر به جمله فعلیه وي. ګوره زید قام ابوه، زید یو طرف تکا، قام ابوه، قام فعل، ابوه مضاف مضاف الیه فاعل د پاره د قام، فاعل د پاره د قام،
فعل او فاعل بتیو زے کی جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ دمخ کی زید دپارا خبر شو، نو خبر را لے خو خبر جملہ فعلیہ دا، خبر را لے خو خبر سشے دے جملہ فعلیہ دا، او دا جملہ فعلیہ حالت رفعی کی واقع شوی دا، ذکر چی خبر دے دپارا دا مبتدہ، پوئی شوی پی درم تراشا مثال دا جملہ شرطیہ، زید ان جاءنی فاکرمتہ، زید تلری کدا مبتدا دا یو طرف تکا، ان جاءنی فاکرمتہ، ان دا حرف دے او حرف شرط، حرف شرط، جاءنی فعل فاعل مفعول، جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ خوچ ان ور سر کی نو دیتا بیا شرط وے، ان حرف شرط ور سر یوزے کی دیتا فعل شرط وے لے کی گی، ان جا انی تا فعل شرط دادے حرف شرط، حرف شرط او فعل شرط چی یوزے کی نو آگے تا بمونگوائیو شرط، دا فعل دے دا شرط او دا حرف دے دا شرط، نو چی دا حرف او فعل یوزے کی دوڑا دوڑا شرطونو دی، این شرطی یا او فعل شرط چی یوزے کی دی دوڑو تا بمنگوائیو شرط، دی دوڑو تا بسوائیو شرط، گورا کو تر آگ لے شرط شکن پا شرط دی کو تر آگ لے شرط شکن کو شرط پر لفظ پر کیویو کو نوی خدا شرط دے، ان جا انی قرآل زید مالا دا شرط شو، فا اکرمتوه دای جزا دا، دای جواب شو دا شرط، جواب شو دا شرط جزا، فا اکرمتو، اکرمتو فعل فاعل، هو مفعول بهی، فعل فاعل مفعول بهی پورا جملہ دا جزا شو دا پارا دا شرط، شرط او جزا با یوزے کی جملے شرطیہ، دا جملے شرطیہ ترکیب دے، خبر بانی پوشی دا جملہ شرطیہ شو، خدا طول بیا خبر واقع شو دا زید دا پارا، خبر واقع شو دا زید دا پارا، خبر جملے شرطیہ دا، خبر جملے شرطیہ دا، یا لکھتا پوششوی خبر جملی شرطی دا، مثال دا جملی ظرفیه زیدن خلفکا، دا جدا جدا مثال دی خواه، زیدن خلفکا و عمرن فی الدار، جدا جدا دی، جدا جدا بیراولو، زیدن اے اغم وخکنه سیده وو پکی سیده وو تی ملر کوئی دا خواستی ستاسو دا سمجاول دا پارتی ما وو لر کوئی، زیدن خلفکا دا پورا جملہ دا، زید ستان روستو ناس دے، ستان روستو دے، زید ستان روستو دے، موٹرسیکل باندے روانے اگا بل موٹرسیکل باندے روانے تان روستو تولے سے زید مونگ پسے دے، زید مونگ پسے دے، زیدن خلفکا، زید دے ستان روستو دا پورا جملہ دا، زیدن مبتدا خلفکا، خلفکا دا خپلو کی خلفکا مضاف مضافن الیہی دے، خلفکا سشے دے دا مضاف مضافن الیہی دے، دا ضرب دے، ضرب، ضرب سنگا، زید ستان رستو دے، ستان رستو چی کم علاقہ دا، دا طول ضرب دے، کو یو لیش رستوی او کنا یو گزا و پو ملونو باندی رستوی، دا طولو دا دیتا مونگ ظرف وائیو، ظرف مکان کی دا رازی بیا، یو ظرف زمانی بل ظرف زمانی ظرف مکان، خلفکا مضاف مضافن الیہی، مضاف مضافن الیہی دیتا با مونگ ظرف وائیو، خوئے دا اوریجنل ظرف دیکھا، حقیقی ظرف دیتا خیال کوئی، دا فید داری ظرف دے، فید دار جاری مجرور دا ظرف دے، خود دا ظرف حقیقی ندے، دا مجازی دے، دا مجازی دے، دوالو کی بیا دا فرق شتا، خود جدا جدا دی، خلفکا دا ظرف چی دے، دا تا نغواری متعلق،
مخ کی تانا یو اسم غواڑی چی دا آغی پسن خطے ای چی دوار یو زیشی نو پورا خبر بشی. مثال پتور باندے زیدن زیدن کائنن خلفکا زیدن کائنن خلفکا زید دے تا پسے نو خلفکا بتا آل تا چا سر او لگے متعلق سر بے او لگے نو بیا بدا یوشی او خبر بشی دا پارا دا مبتدا بل سم واقعی کی گی. اس دیزے کی خلفکا شی دے دا دغ دے دا ظرف دے خلفکا ضرب دے خدا چکل د خپل متعلق سره ملاو شي نو ال بیا پورا سی جوړیږي او خبر تی جوړیږي دا سی دینه خبره نه جوړیږي دا بچا سره ملاویږي څنګه چې جار مجرور چا سره ملاوي نو ضرب به هم چا سره ملاوي. خلفکا دا مضاف مضاف الیه ضرب شو ضرب شو او ضرب متعلق سره به یوځی کې نو بیا بے خبر جوڑ کے نو دلتا خبر واقع شوے دے جملہ ظرفیہ خبر واقع شوے دے جملہ ظرفیہ دے بانی پوشی دا یو ظرف شو او دا ظرف دویم قسم دا دے عمرن فی الداری عمرن فی الداری دے ظرف او دے ظرف کے فرق دے دے وجی تاسو لمی دو مثالوں نا درک رہا دو مثالوں نا فی الداری جاری مجرور متعلق دے دام ضرب کافی دار جار مجرور ضرب یو جار مجرور متعلق دے چا سرا مخ کے مثال بطور بان ثابتن سرے کا نصابتن اغا داغی خپل ترکیب کی گی اغا او دا چی یوزے کے نو دا شو خبر دا پار دا مبتدا او خبر دلتا دے ضرف خبر دلتا دے ضرب پوی شوی پی دا خطا ستے او خودل چی خبر جملہ اسمی امراضی جملہ فعلی امراضی جملہ شرطی امراضی او جملہ ظرفی امراضی بلا خبرہ خبر کے با عائد وی چی مبتدا تبراجی وی خبر کے با عائد وی سمطلب پا خبر کے با یو سیز وی عائد یو سیز ضمیر نہ دیکھا عائد جدا سیز دے ضمیر جدا سیز دے عائد یو سیز بای چی آغا با دا اغی سیز پا ذریعہ با دا دی خبر او دا دی مبتدا پا خپلو کی تعلق جوڑی گی عائد چی یو سیز آغی تراجی گی یو سیز با پا دے کی وی عائد یو سیز با پا دے کی وی چی دا اغی سیز پا ذریعہ باندے دا خبر او دا مبتدا پا منس کے تعلق جوڑی گی دا اغا عائد شو او دا دی عائد بے خپل اقسام دی اے بعضی وقت کے پدی خبر کی ضمیر راشی او ضمیر راجیوی مبتدا تھا دغم عائد دے ضمیر تھا وہ عائد وے لے کی گی بعضی وقت کے پدی خبر کے خبر شی ہی کرن دادا سے لفظ راشی دا مبتدا چے کم لفظی نو آغا لفظ دلتا ام راشی پدی خبر کی ام آغا لفظ استعمال شی اغیتم عائد وے لے کی گی بعضی وقت کے پدی خبر کے الف لام استعمال شی اغیتم عائد وی لیکی گی بہر حال بعضی وقت کی خبر تفصیل وی وضاحت وی دا مبتدا دا پر دام عائد دے خو مختصر انداز باندی دم ریاد کئی چی پا خبر کے با عائد وی مبتدا تا براجی وی مبتدا تا با راجی وی یو سیز با پدی خبر کی وی چی دا دے او دا مبتدا تعلق با اغا سیز با دا مبتدا او دا خبر تعلق دا غا کئی دا جوڑی با دا کمیسار بطور بانستاسو پا خپلو کی دا وز دا بونیر کسان دی دا غا دا مردان دی نو دا مردان او دا بونیر والا پا خپلو کی تعلق دا دے سبق پا وجہ باندی شو دا پا کی عائد شو مثال بطور دا دے پا وجہ باندی دا دے اغا تعلق پا دے بنیاد باندی دے خبر کے با عائد وی چی مبتدا تا براجی وی بلا خبر دا چی کل کل دا عائد حضب کی دے امشی دا عائد با کل کل سکی گی حضب کی گی با پا الفاظو کی با موجود نوی پا الفاظو کی با موجود نوی نو آل تا با بے اکثر پا کی بے دے بے زمیر راولی با زمیر بدل تا را دا کی وہ لگے چی آل تا مبتدا تا راجی شی خبر کے بازی وقت کی عائدہ نوی چی مبتدا تراجی خب تبی پکی چرت پیدا کیا او منی بی پکی خبر کے با عائدوی چی مبتدا تراجی او کل کل اغا حضب کی گی ام بلا خبر دا چی کل کل خبر تعدد
خبر کے تعدد هم راضی سم مطلب، یعنی خبر بعض وقت کی دو خبروں راشی، درے ام راشی، سلور ام راشی، لس شلم راشی. پلان عالم چی دے شیخ القرآن دے، شیخ الحدیث دے، او شیخ المشائخ دے، عالم دے، حافظ دے، قاری دے، او بلا چې دا د غور پسې خبرونه پسې پکې لګې که نه، نو بلا خبرونه دې کې لګولی کېږي. پوه شي، خبر کې تعدد هم راځي. زید غوره عالم یو خبر، عاقل بل خبر، فاضلونه بل خبر شو. کله کله خبر په مبتدا مقدم کېږي، لکه فی الدار رجل، دا مخکې تیر شو. فی الدار رجل، دلته خبر مقدم شوی دی، مبتدا وروستو شوی ده، د نکارت د وجې نه، د نکیروالي د وجې نه، د نکیروالي د وجې نه وروستو کړی ده. کله کله خبر حذف کېدی شي کله چې قرینه وي. مطلب دا، بعضې وخت کې مبتدا راغلی ذکر شوی، خبر حذف شي، خبر حذف شي، خود خبر په حذف کېدو یو قرینه مثلا، یو مطلب دا چې یو سیز داسې وي چې هغه تا ته آواز وکړي چې ګورې دلته خبر حذف شوی دی، یو سیز داسې وي چې هغه تا ته آواز وکړي چې خبره حذف شوی دی، یو قرینه وي. مثال خرجت فاذا السبع، دې ځای پورې جمله شوله. خرجت فاذا السبع، سبع زناور، یره زه ووتم نو زناور، زه چې ووتم د ګیټ نه نو زناور دې ځای پورې تې وي. السبع دا مبتدا شوه او د دې خبره حذف شوی دی، زناور ولاړ وو، ولاړ وو، واقف ولاړ وو، نو دا خبر شه، خبر دلته حذف شوی دی. تا ته څنګه پته ولګېده چې خبر حذف شوی دی؟ خو به د دې الفاظو نه پته لګېدی کې دا اذا چې دی که نه، دا کم اذا چې د ناصافي معنی ورکوي، ناصافه فاذا، ناصافي معنی چې کم اذا، د اذا معنی د ناصافي والی، دغه اذا چې دی دا تانه مبتدا هم غواړي او تانه خبر هم غواړي. نو دې اذا تا ته وښودل چې ګورې مبتدا شته خو خبره نشته، دا اذا یو قرینه شوله. اذا څه شو؟ دا یو قرینه شو په دې خبره باندې چې خبر دلته حذف شوی دی، ځکه ما لیکل دي کله چې قرینه وي. دې باندې تاسو پوه شوی، یاد کړئ شابه. الله الرحمن الرحیم. مرفوعات شروع په مرفوعاتو کې اول فاعل، دویم نائب فاعل، دریم مبتدا، سلورم خبر، پنځم دا، او شپږم، اووم، اتم، نهم. دا سبق تقریبا ویلی شوی دی، بلکې دا به دریم ځلی. پنځم خبر د حروف مشبه بالفعل، مثال ان زیدن قائم، قائم خبر دے د حروف مشبہ بالفعل ان د پارا، دا بئی مرفوع. پدے کی دا خبر دی چې د ان مکسورہ، یعنی ان، ان مفتوحنا، اننا متوجیشا، ان د ان مکسوره په خبر دخول د لام جائز دی، دې باندې لام داخليږي. ان زیدن لقائمون، لقائمون، ان کې دا نه راځي ښه، ان زیدن لقائمون نه راځي. دویم د دې د اخبارو، اخبار معنا دا د دې ټولو چې کوم دا خبرونه دي، دا عام خبر دی، د هر یو د ان خبر، د ان خبر، د که ان خبر، دا د دې اخبارو تقدیم په اسماء جائز نه دی، په اسم باندې دا مخکې کېدی نشي، د دې خبر په اسم نه مخکې کېږي، متوجه شه، د دې خبره په خپل اسم مخکې کېږي نه، مگر کله، دلته چی شته، کله چې ظرف وي نو بیا جائز دی. یعنی چې کله دا خبر، کله چې دا خبر ظرف راشي، ظرف راشي، کله چې ظرف وي نو بیا جائز دي. مثلا ان فی الدار زیدن،
ان حرب د حروف مشبہ بالفعل نا زیدن د دے د پار اسم شو فی الدار جار مجرور دے متعلق شو استقر پورے کا استقر فعل لے فی الدار اغی سر متعلق شو نا اغا جملہ فعلی شلا خبر شو نبیا نحوین دیتم خبر وی ڈائریک فی الدار وی دا خبر واقع شو دے فی الدار تسوی خبر واقع شوی دا چی خبر یی دا متعلق سرا چیینو علا خبر وی دا سی فی الدار خبر واقع کی گی نا زکر چی دا خپلا دیر کمزور سی دے یو سوائی غندی سی دے چاپسی انخلی چاپسی انخلی اگا استقر چی دے پا حقیقت کی اگا خبر واقع شوی دے خو عام نحوین وی دا سی چی یر فی الدار دا حال دے و فی الدار دا صفت واقع شوی دا وی دا سی دا دی مطلب دای چی سرد متعلق نا صفت دے سرد متعلق نا خبر دے پوئی کی دے باندے سشی اسم دے دا فی الدار چی دے دا خبر شو فی الدار خبر شو او دا انا دا اسم سی اسم دا دی منصوبی انا فی الدار زیدن سی شو خجی انا فی الدار زیدن خجی نو دا اسم را لے دا دغشو حرب دا حروپی مشبہ بالفعلنا زیدن دا دے دا پارا سشو زیدن اسم شو اسم مؤخر شو او دای خبر شو فی الدار سشو خبر شو دیزی گورا وز دا فی الدار خبر را غلی دے و خبر مقدم شوی دے خود دیزی مونگ لکلیو چی خبر بد دے نمقدم کیگی پا اسماء باندی خبر بد دے نمقدم کیگی پا اسماء باندی او دیزی چی دے پا اسم باندی مقدم شوی دے ولی مقدم شو زکا چی دا خبر ظرف دے زکا چی دا خبر ظرف شو فی الدار پوی شوی دے باندی؟ دا دا خبر دا حروپی مشبہ بالفعل شو خیل کوئی گو رخا بل زیدہ سی سورانے ہوگیشی خبر دا صحیح دے کا نا خجی شپگم نمبر خبر دا لا اللتی لنفی الجنس اللتی مانا حقا خبر دا لائی نفی جنس خبر دا لائی نفی جنس مثال لکرا لا رجل قائمون قائمون خبر شد پار دا اسم او دا مرفوع دے وم نمبر اسم دا ما ولا مشبہتان بلیسا مثال ما زیدن قائمون دا زیدن چی دے دا اسم دے دا ما دا پارا او دا مرفوع دے لا رجلن افضل من کا افضل چی دے دا رجلن چی دے دا اسم دے دا لا دا پارا او دا اسم مرفوع دے او نهم نمبر اسم دا فعال مقاربو مثال یکادو البرقو دا برقو اسم شد پار دا یکادو او دا مرفوع دے دا سبق تقریبا چطول مخ کی تیر شوئے دے یاد دیکھیں